ګران مینوالو السلام علیکم. د پښتو فلمونو نمبر 1 ویلن جهانگیر خان جانی د د دراروان فلم سنم دی او دا فلم با کله ریلیز کیږي؟ نن و دوستانو مونږ په دې موضوع خبره کو. خدای غینا مخکې ستاسو خدمت کې درخواست دی کوم ملګرو چې اوسه پورې زموږ چینل نه دی سبسکرایب کړی، تازه ترین ویډیوګانو لپاره، اپډیټ لپاره، بریکنګ نیوز لپاره، تفسیرو لپاره زموږ چینل لازمی سبسکرایب کړئ. ډیره مننه، ډیره ډیره شکریا. ګران دوستانو، د هدایتکار عابد نسیم را روان فلم نومې مای لو، او په دې فلم کې جهانگیر خان د خپل پنی کیریئر یعنی د غوند کیریئر د ټولو نه غټ کردار ادا کوي، د ټولو نه مضبوط کردار ادا کوي، د ټولو نه لازوال او د ټولو نه یادگار کردار ادا کوي. او جهانگیر خان نن سبا په شمالي علاقه جات کې د هدایتکار عابد نسیم خان د پښتو فلم مای لو یعنی زما مینا، جی ہاں زما مینا په دې د دې فلم په شوټنګ کې جهانگیر خان مصروف دی. او جهانگیر خان ویلی دی چې په دې فلم کې زه ډېر بهترین کردار کې چکم دین را روان یم، او خلک به ما په دې رول کې ډېر زیات خوښ کړي. ګران دوستانو، هدایتکار عابد نسیم د پښتو سینما یو ډېر قابل، یو ډېر ذهین او یو ډېر کامیاب ډایریکټر دی. ډېر ښه فلمونه جوړ کړي دي، آی لو یو، آی مس یو، آی لو یو ټو، او داغ فلمې جوړ کړې دي، زوی د شرابي فلمې جوړ کړې دي، او ډېر هټ فلمونه ورکړې دي، ډېر بهترین فلمونه ورکړې دي، او ډېر مختلف فلمونه ورکړې دي. د در روان فلم نوم هم دی مای لو، او په دې فلم کې اداکار جهانگیر خان بهترین رول کې را روان دی، بهترین کردار کې را روان دی. او د دې فلم باره کې چکم دی مو دا هم رپورټ راغلی دی چې د دې فلم میوزیک چکم دی نو هغه ډېر بهترین دی، کہانی ډېره زبردست ده، او جهانگیر خان چکم دی رول چکم دی په دې فلم کې ډېر زیات مضبوط دی. ګرانو دوستانو، دا فلم ډېر زر چکم دی په پېښور کې، په منګور سوات کې، کراچۍ کې او نورو ښارونو کې به ریلیز کیږي. شوټنګ چکم دی اوسه پورې کم از کم 50-60% یعنی په سلو کې 50-60% چکم دی د دې فلم شوټنګ چکم دی مکمل شوی دی، او د جهانگیر خان پکې ډېر زبردست رول دی. ګرانو دوستانو، بریکنګ نیوز تاسو سره موږ شیر کړو. تاسو خدمت کې درخواست دی کوم ملګرو چې اوسه پورې زموږ چینل نه دی سبسکرایب کړی، تازه ترین ویډیوګانو لپاره زموږ چینل لازمی خامخا اوس په دې سال باندې سبسکرایب کړئ. ډېره مننه، ډېره شکریا. اجازه غواړو. د الله په امان.